بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره مختلف قسم آبجیکټس کریټ کېدو دپاره موږ د پایتون د یو ګرافیک لایبرري دا یوز کولی شو. فار ایگزامپل کوم قسم شیپ موږ ډرا کولی شو، مختلف قسم شیپ، لکه کوم قسم په هغه کې موږ سره یو سکویر موږ سره یو ریګولر سکویر، یو ریکټینګل، یو ټرایینګل، دغه نه علاوه په ټرایینګل کې هم یو ریګولر ټرایینګل. نو راځئ چې وکړو چې موږ به یو سکویر څرنګه کریټ. اول خو دا چې سکویر یې موږ سره هغه یو شیپ وي چې په کوم کې موږ سره انګلز اپوزیټ انګل اف روټیشن پلس اپوزیټ ساید آل ساید اف د ریکټینګل کله چې دی موږ سره ایکول وي نو هغه ریکټینګل ته موږ څه هغه ته موږ سکویر هغه کلوز شیپ چې په کوم کې فور سایډډ وي او هر ساید یې موږ سره څه وي د موږ سره ایکول ان لینث وي. نو داسې قسمه شیپ ته موږ څه یو داسې قسمه شیپ ته موږ یو ریکټینګل سکویرز. نو دلته موږ سره چونکې فور ساید دی، اول موږ په څه شي باندې ګورو، موږ یې ډایرکټ په کوډ باندې ګورو. بیا به موږ دا وګورو یوزینګ وایل لوپ. نو دغه دپاره دا چې دلته ما څه کوډ لیکلی دی، دغه ځای نه به زه څه شی وکړم، زه به دا رن کړم. چې رن مې کړلو نو تاسو کتی شو چې په دغه باندې ما سره 200 سټیپ فارورډ لاړو، بیا یې په 90 ډیګري باندې د ما سره بینډ شولو، بیا 200 سټیپ لاړو، بیا په 90 باندې بینډ شو، بیا 200 او بیا 90 انګل باندې او بیا موږ سره دا فارورډ لاړو. نو دغه نه موږ سره یو کلاس شیپ کریټ شولو او دا کلاس شیپ کې موږ سره انګل اف روټیشن پلس چې کوم سایډز دي آل سایډز دا په ایکول لینث کې دي او په سیم انګل کې دي. نو دغه ته موږ څه یو دغه ته موږ یو سکویر. که فار ایگزامپل زه دا په لوپ باندې کوم نو په لوپ باندې هم زه دا کړی شم. زه به څه وکړم، دا به زه کمنټس کوم په کنټرول فارورډ سلیش باندې. دلته به زه ولیکم آی از ایکول ټو 0، دغه نه پاس به ولیکم وایل آی از لیس دین 4. دغه نه بعد به زه څه وکړم، زه به ولیکم turtle ډاټ فارورډ. دلته به زه کوم turtle ډاټ فارورډ او په فارورډ کې به څه ورکړم، فار ایگزامپل 200 مې ورکړلو. او دلته به زه څه وکړم، دلته به زه ولیکم turtle ډاټ لیفټ یا رایټ، په دواړو باندې مې موږ سره سیم کېدی شي. انګل اف روټیشن یې موږ سره پکې 90 دی او آی از ایکول ټو آی پلس 1، ځکه چې موږ سره دا لوپ په ټرمینیشن پوینټ هم وي. نو چې کله موږ پکې دا سټیټمنټ ولیکو نو دا به موږ سره ایکولی یو 4 سټیپ بعد ټرمینیټ شي. او په لاست کې به زه څه ولیکم turtle ډاټ ډن چې ما سره د ریزلټ ډسپلی شي. راو به شو دغه ځای نه بې رن کړو. چې رن هم کړو نو تاسو کتی شو چې سیم چې کوم موږ سره په دغه ملټیپل سټیپس یا ملټیپل کمانډ باندې شوی و هغه کار یې موږ سره په څه شي باندې وشولو، موږ په یوزینګ وایل لوپ په ترو باندې وکړو. نو هاپفولي چې تاسو ته به کلیر وي. اوس که د اپوزیټ ساید پکې برابر نه وي نو دغه دپاره موږ څه استعمالولی شو، دغه دپاره موږ یو بل شیپ ته چې هغه ته موږ څه یو ریکټینګل. نو ریکټینګل ډرا کېدلو دپاره فار ایگزامپل دلته موږ څه وکړلو، اوس دا ریکټینګل یې موږ سره ورټیکل هم کېدی شي، دی موږ سره هاریزنټل هم کېدی شي. دا فی الحال چې موږ ډرا کړل نو دا هاریزنټل ریکټینګل دی. څه مطلب، زه به یې دغه ځای نه رن کړم. چې رن مې کړل نو تاسو کتی شو دا ما سره څه دی ښه د آوټپوټ یې ما سره سټاپ نه شولو. نو دلته به زه ولیکم چې turtles ډاټ ډن. نو په turtle ډاټ ډن باندې به دا ما سره د آوټپوټ ودرېږي. دغه ځای نه مې رن کړلو. چې رن مې کړو نو تاسو کتی شو چې دلته ما سره یو ریګولر ریکټینګلز دی. ریګولر ریکټینګل مطلب دا چې په کوم کې اپوزیټ ساید دا سیم وي او انګل اف روټیشن دا پکې سیم وي. نو انګل اف روټیشن تھرو اوټ دی ډایګرام دی موږ سره 90 ده او اپوزیټ چې کوم پیرالل لاین دی دا موږ سره څه شي دا سیم دی. نو داسې قسمه آبجیکټ ته موږ څه یو، داسې قسمه آبجیکټ ته فور سایډډ آبجیکټ ته موږ ریکټینګل یو. اوس دا موږ سره هاریزنټل ریکټینګل دی، ورټیکل هم موږ کریټ کولی شو. ورټیکل دپاره به دا سیم کوډ زه 1 ټایم کاپي کم او دا به په فارورډ سلیش باندې کمنټ کم، لاندې به یې پیسټ کم. دلته به د 200 نه به زه څه جوړ کم، دغه نه به 100 جوړ کم او دلته چې کوم ما سره 100 دی دا به 200 کم، دلته به دا 100 کم او دا به زه څه کم، دا به 200 کم. دغه ځای نه به زه دا رن کم. چې رن مې کړلو نو په دغه باندې تاسو کتی شو چې ما سره یو ورټیکل ریکټینګل کریټ شولو. اپوزیټ ساید دا پکې سیم لینثي، دا اپوزیټ ساید سیم لینثي او انګل اف روټیشن دا پکې 90. نو هاپفولي چې تاسو ته به دا اوس کلیر وي.